کیوں جی بسم الله کو آوا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. د وخت کې د باجوړ قومي امن جرګې ټول مشران نماینده جرګه دلته موجود ده. دا جرګه د باجوړ د 15 لک عوامو نماینده جرګه ده چې پکې قومي مشران، علماء کرام، تاجران، صحافیان، ځوانان او د هر مکتب فکر سره تعلق لرونکي نماینده مشران هغه په دې جرګه کې موجود دي. دا جرګه خو د ډېر وخت نه د دې خطې یا د باجوړ د امن کومه مسله چې ده نو په دې باندې دا جرګه یو رول ادا کوي، کردار ادا کوي. هم د دې جرګې د پلیټ فارم نه تقریبا تیر یو کال نه ډېر زیات امن پاڅونونه مو شو، احتجاجونه مو شو. د هغې صرف یو خبره ده او هغه دا ده چې دا ټول ولس او قام په دې خبره متفق دی چې موږ په دې خطه کې نور امن غواړو او دا امن د جنگ په بنیاد نه، د جنگ په وجه به امن نه راځي. امن به راځي د پیسفول ډایلاګ، مذاکراتو، جرګو په وجه باندې. او دا د دې جرګې مطالبه د ډېر وخت نه ده، د ریاست پاکستان نه هم ده او په دې جنگ او جګړو کې چې د تېرو 15 کالو نه څومره فریقین دي هغو ټولو نه ده. او په دې وخت کې زموږ افغانستان حکومت هم زموږ برادر اسلامي حکومت دی. نو د دې ټولو چې څومره په دې کې سټیک هولډر دي د قوم مطالبه هم دغه ده چې موږ له د امن په لار باندې، موږ له د ډایلاګ په لار باندې امن راکوي. په دې حواله تېره ورځ تقریبا 28-29-30 جولای باندې په باجوړ کې اچانک زموږ د حکومت د طرف نه زموږ د ماموند چې کوم کلان او خواوشا پوره تقریبا 15 کلیو هغې کې د کرفیو اعلان وشو. بیا د یو فوجي اپریشن آغاز وشو او چونکې دا قوم دا جرګه مستقل مطلب دا دی چې دا سټیک هولډر ده او دا جرګه دا قومي جرګه دا یو فریق دی بنیادي، دا قام دی. نو مونږ منځته رالو دا جرګه، دا قام منځته راغی او مونږ د متحرف فریقینو په منځ کې مذاکرات شروع کړو، جرګه مو شروع کړه، ډېره اخلاص مو شروع کړه او تقریبا 8 ورځې بلا ناغه دا جرګه دا مشران سحر نواره د شپې د 1 بجې پورې د 2 بجو پورې هغه مونږ په دې کې ستړی وکړله. په دې ستړه کې دا ټول مشران زموږ سره موجود وو او په کورونو کې د هغې دپاره زموږ خویندو میندو ختمونه کړي دي، خلکو دعاګانې کولې د امن دپاره. نو دا ټول قوم په دې کې شریک وو او زموږ ملک بهر او دننه هم ټولو خلکو دعاګانې په دې کې وې. مونږ یو ډېر د ټولې جرګې یو ډېر مخلصانه کوشش وکړو او د هغې کوشش په نتیجه کې تود جنګ او اپریشن الله ودراو او دا تیرې 8 ورځې ډېرې په امن کې تېرې شولې او مونږ د امن د یو پایدار امن دپاره مذاکرات وکړو د دواړو فریقینو سره په ټولو ایشوز باندې، په ټولو مسایلو باندې. او زمونږ په مذاکراتو کې مسلسل پیشرفت روانو. خو داسې ده چې دا جرګه خو داسې نه ده چې وختي ده، دا جرګه مستقل جرګه ده ځکه چې مونږ قوم یو. نو مونږ په هر وخت کې په هر حال کې لکه د دې نه لا تعلقه کېدی نه شو. مونږ به د خپل مثبت کردار ادا کوو. دا جرګه پرون هم جرګه وه، دا جرګه به نن هم جرګه وي او دا جرګه به آینده هم جرګه وي څو پورې چې په دې وطن کې امن راغلی نه وي. نو مونږ به په میدان کې ولاړ یو. به هر حال یو خبره په دې منځ کې داسې راله چې کوم متحرف فریقین دي نو د هغوی د بعضې خبرو په وجه باندې چې هغوی دواړو یو مثبت دغه رول و د دې جرګې سره ښه خبره وه. خو بهرحال په دې حساسو مسلو کې کله کله داسې ډډلاک یا رکاوټونه را پیدا کېدی شي. نو پرون نه دې خوا یو رکاوټ په دې کې هغه را پیدا شوی و او هغه رکاوټ تر اوسه پورې موجود دی او مونږ کوشش کوو بیا هم چې مستقبل کې مطلب چې مونږ د خپل مثبت کردار د قومي جرګه هغه ادا کړي. خو په دې وخت کې بهرحال یو رکاوټ دی، هغه مونږ دواړو متحرف فریقینو ته سهار هم زموږ جرګه تللې وه. اوس مطلب دی چې مونږ سرکار او فوج سره هم خبره وشوله او هغوی دواړو فریقینو ته مونږ دا دغه وکړو چې تاسو د دې قوم چونکې په دې ټولو جنګونو کې متاثره قوم پاتې شوی دی او تباهي او بربادي د قوم شوې ده او دا قوم یو اهم سټیک هولډر دی، دا یو فریق دی. نو تاسو دغه ټول فریقین جنگ د مسلو حل نه دی، دا خو بالکل د ټول قوم فیصله ده، دا یو اټل حقیقت دی. نو زمونږ دغه متحرف فریقینو ته دا د دې قوم د طرف نه یو اپیل دی، دا ورته درخواست دی، دا ورته مشوره ده چې جنگ کې خیر نشته. نو تاسو د دې قوم په خاطر باندې تاسو مله چې ګزاره وکئ، تاسو برداشت وکئ او داسې نه چې د مخکې په شانې یو ځل بیا خدای مکه چېرته
مطلب چې جنگ جوړ شي او د هغې په نتیجه کې دا زمونږ غریب ولس دا مطلب دا دی چې دوباره د سختو سره د کړاوونو سره د تکلیفونو سره او د مرګ ژوبلې سره مخامخ نشي. به هر حال موږ ته دواړو فریقو دا ډاډګیرنه راکړې، یقین دهاني راکړې ده چې مطلب دا دی خدای مکه د جنگ په صورت کې به هم د دواړو فریقونو طرف نه دا یو ښه پیغام دی چې قوم ته په هغه کې موږ کوشش کوو چې تکلیف نه وي، د هغوی دا پیغام دی. الله دې وکړي چې هغه په دې خپله خبره باندې، په دې خپل کمیټمنټ باندې، په دې خپله وعده باندې قایم او دایم پاتې شي. به هر حال زموږ د دې ټول قوم دا نشته دی، نو دغه فریقینو نه بیا هم زمونږ دا چې زموږ ریاست فریق دی او زموږ مرورونه فریق دي، د هغوی نه معنی چې یو حده پورې موږ د افغانستان حکومت ته په دې کې درخواست کوو، دا قوم چې د افغانستان حکومت زموږ برادر اسلامي حکومت دی او دې قبایلو د پاکستان نه زیاتې قربانۍ د افغانستان دپاره ورکړې دي. نو د افغانستان حکومت دې په دې کې یو مثبت رول ادا کړي او دا لویه مسله دی د ډایلاګ د لارې نه، د جرګو د لارې نه، سفارتي لارو نه پاکې پاکستان حکومت هغه افغانستان خپل کردار ادا کړي او موږ دا قوم د دې عزم اعلان کوو چې موږ په میدان کې یو او زمونږ د دې قومي جرګې نه چې دا د باجوړ نه د وزیرستانه پورې دا ټول قوم دی د چتراله پورې موږ دا باجوړ دا قوم دا ولس دا قومي جرګې په دغه امن پروسس کې هر قسم کردار ادا کولو ته تیار یو. سبا د دې زمونږ د صوبې حکومت وزیر اعلی صاحب هم دا د باجوړ قومي امن جرګه غوښتې ده هم په دې مسله باندې به هلته مزید انشاءالله هلته به مشوره کیږي، هلته به خبره کیږي. الله دې وکړي چې دا مسله د دې لویې مسلې د دایمي امن دپاره یو لار راوځي، یو خبر راوځي او زمونږ کوشش هم دا دی چې دا ټول قوم دا زمونږ پاکستان حکومت د افغانستان حکومت او دا ټول مونږ په دې کې یو مثبت کردار ادا کړو. نو د ټول قوم دا اپیل دی چې هغه دعاګانې مو وکړي او هغه سپورټ مو وکړي او دا زمونږ عزم دی د دې قومي جرګې چې انشاءالله موږ به کوشش کوو چې خبره امن ته راشي، خدای مکه جنګ ته لاړه نه شي، خو چې هر صورت یې موږ دا ټول قام به دا قومي جرګه د باجوړ به او دا قام به د دې ولس د دې عوامو د جان مال او د عزت د تحفظ د یقیني کولو دپاره په میدان کې ولاړ یو او د هر فریق له طرف نه چې زموږ د ولس په جان مال او عزت باندې تیری کېږي موږ به تیګیله هم کوو او موږ به احتجاج هم کوو. زموږ په وس کې چې صحیح نو موږ به د خپل ولس د جان مال او عزت د تحفظ دپاره انشاءالله په اتحاد سره په اتفاق سره او په یو اواز سره انشاءالله په دې میدان کې ولاړ یو. ډېره مهرباني او ډېره شکریه.